د چین هیواد د جمهور رئیس شی جین پینګ ولسمشر محمد اشرف غنی ته د بیا ځره ولسمشر کېدو مبارکي ویلې ده او یو پیغام یې ورته راستولی دی چې په دې ویډیو کې به تاسو ته دغه پیغام وړاندې کړو چې په دغه خط کې ولسمشر محمد اشرف غنی ته څه شی لیکلی دي. خو د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې که چېرته زموږ د چینل ته نوي راغلي یاست او زموږ چینل هم سبسکرایب کړی نه وي نو در سره هرومرو سبسکرایب کړئ. د چین جمهور رئیس په دغه پیغام کې لیکلي د افغانستان د اسلامي جمهوریت د جمهور رئیس په توګه ستاسې د بیا انتخابېدو په مناسبت د جمهوري چین د حکومت او خلکو په استازیتوب د خپلې ګرمې مبارکۍ او نیکو هیلو مراتب تاسې جلالتماب او ستاسې له لارې د افغانستان حکومت او خلکو ته څرګندوم او په دغه ستره وظیفه کې تاسې ته د بریالیتوب هیله لرم. په دغه پیغام کې راغلی اوس د افغانستان د سولې او بیا رغونې پروسه په حساسو شیبو کې قرار لري او زه باور یم چې ستاسې تر رهبرۍ لاندې به افغان ولس په وحدت او یووالي سره وکولی شي چې پر ستونزو بریالی شي او ژر به دایمي امنیت او پایدار انکشاف ته ورسیږي. د چین جمهور رئیس شی جین پینګ په دغه لیک کې زیاتوي د چین ولسی جمهوریت ستاسو د دوست ګاونډي او ستراتیژیک شریک په توګه غواړي له افغانستان څخه په ټولو امکاناتو خپل ملاتړ ته دوام ورکوي. په همدې ترتیب د چین جمهور رئیس په دغه لیک کې لیکلي په وروستیو کلونو کې د چین او افغانستان ستراتیژیک مشارکت له محرکې قوې څخه برخمن دی او زه په دې برخه کې ستاسې هڅې او فعاله ونډه ستایم. نوموړي د خپل لیک په پای کې لیکلي د چین او افغانستان د اړیکو ارزښت ته په کتو غواړم له تاسې سره ګډ کار وکړم تر څو د دواړو هیوادونو ترمنځ همکاري د دواړو هیوادونو د ولسونو د ګټو په خاطر یو نوی پړاو ته ورسوو.